نو دا دی یارانه پسې مانه باغ دی نه دی او ډېر ښه خوند هم کوي او موږ پسې مانه خوند هم موږ ته ښه خوند هم راکوي داسې باغ داسې علاقه نه ښه ښایسته علاقه ده ښه عشق پاشي دا رقم د حاجیان سره ناستې چای کوي ترخې چای کوي ګپه پپیلي نه السلام علیکم استاد صاحب بخیر ما دا خنو په جند رسید کوم تاس هجی موږ د کوټي غو یو چا کرا غل دلته ما دمر دا کر او السلام علیکم الله سلام دا د نس بلا خبره تا ما دونه دا غو دا خبر اول را مت ما دی جات دا ترو هغه ټیم کې ډیر راځي مې ټوپ کوو ډیر سم دا هم دا رامه تر نه شاله کې دې په کار فور کې رامه چې سم دې سره کار په غسیر دی کوي دا سم بوې تراټه ما یې ټوپ سره ټوپ دې جبر ته یار چې هغه کې ویډیو برابر سیستم دی ښه خبر دی هغه دا دې چې په خپل کې سره راو بسم الله ما ته دا غوډه انسټیټیو څه څه دې دا خبر نه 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 مخدم تورسي ودا يوقع شو تشوف كل كلام او پسې ما نه خوند کې دا شین اسمان نه دی په دک د کلي ده او ډېر ښه خوند کوي او دا شنه شنه باغونه دا نو بیا جلا عشق پاشیارانو